د ننګرهار کوز کونړ ولسوالۍ دوه تنه اوسیدونکو احمد فهیم او ولی الله وای د دې ولسوالۍ د پرمختګ لپاره د استنادي دیوالونو، سړکونو، ویالو او نورو بنسټیزو پروژو پلي کېدو ته اړتیا لري. دوی وایي د سیلابونو د مخنیوي، د کرنیزو ځمکو د ساتنې او د تګ راتګ د اسانتیا لپاره د استنادي دیوالونو او سړکونو جوړول مهم دي. د اسلامي امارت د کوښښونو او د مشرانو نه موږ منندوی یاستو چې دلته زموږ د خیوي ولسوالۍ تقریبا د 600 متره د سړک دی دای ورغه او د اوبو په حق لبانې سره ټانکۍ او ډګۍ د بعضې قریو کې جوړې کړي دي. خو زموږ غوښتنه دا ده چې دا زموږ د خیوي ولسونه ډېر زیات غریب خلک دی او دا ډېر ضرورت لري. نو دینه مو غوښتنه دا ده چې موږ سره په دې اړه د باسازۍ او بیا آبادۍ په حق لبانې موږ سره کوشش او همکاري وکړي. دغه سیند کله ډیر شي زموږ ځمکې مړي، موږ ته ډیر تاوانونه رسوي او نور چې کله سیلابونه راشي موږ ته تاوانونه ډیر زیات خساره رسیږي. کرلی فصل زموږ انډیوال هغه د اوبو د وجې نه خنثی شي او د منځه لاړ شي که نه. نو موږ غواړو چې بس کار وشي. باید بل خوا د کوز کونړ ولسوال مولوي حمزه فاتح وای په دې ولسوالۍ کې د څښاک پاکو اوبو د برابرولو او یو شمېر نورو برخو کې پروژې پلي شوي دي او په خبره یې هڅې روانې دي چې د خلکو د اړتیاو له مخې په راتلونکي کې نورې رغنیزې پروژې هم تطبیق کړي. بیا رغونې باره کې تاسو وکته د ولسوالۍ مخې ته دغه سړک دی تقریبا په 10 کالو کې نو جوړ شوی، اوس الحمدلله جوړ شو او همدغسې د اوبو شبکې دي دا اوس هم تقریبا 3-4 جریان لاندې 3 تکمیل شوي دي او 4 چې کوم دی په نږدې ورځ کې به تکمیل شي. نو موږ کوشش کوو په دغه برخه کې د مشرانو سره غونډې نیولې دي او د مؤسساتو سره او هغوی هم راته ډاډ او اطمینان راکړل انشاءالله. نو سم چې په وسه باندې انشاءالله چې ولس به خدمات وړاندې کوو. کوز کونړ چې د ننګرهار له کرنیزو حاصلخیزه ولسوالیو څخه ده، اوسیدونکي هیله لري چې د رغنیزو پروژو پلي کېدو سره به د دوی اقتصادي او ټولنیز حالت لا ښه شي.